نن ستاسو په خدمت کې حاضر يم. د یو ډیر لاجواب عمل سره، هغه عمل دی چې اکثر موږ نه سټوډنټان چې کوم دي طالب علمان د هغې موږ نه طلب کوي. نو اکثر کسان موږ ته خپل کمنټس کوي یا واټسپ باندې میسج کوي چې تاسو موږ ته داسې وظیفه وښایئ چې د ذهن د ترقۍ دپاره او د ذهن د کلاوېدو د حافظې دپاره. بعض سټوډنټان دي یا د مدرسې کوم چې طالب العلمان دي، نو هغوی ته د یاداش ډېر تکلیف وي، مزغو کې دغه چې کوم دی سبق کینی نه او د مزغو دغه بیماری ورته. نو هغوی ما نه بار بار دا یو درخواست کړی دی او زه د هغوی نه ډېر معذرت کوم چې ما ډېره موده بعد به دې باندې ویډیو جوړه کړه. نو هغوی دپاره ډېر بهترین او اسان یو درې عمله تاسو ته ښیم. یو دا دی چې د سورۃ طه پنځویشتم نه تر اتویشتمه پورې دا آیات کریمه چې کوم دی، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سلور آیاتونه دي. دا به چې کله سبق ته کینی نو یویشت ځل دی دا وایي، یا د سحر مز نه پس یویشت ځل وایي. او دغه رنګې ربي زدني علما، دا د هم د ذهن او د علم د ترقۍ دپاره، د ذهن د کلاوېدو دپاره دا ډېر بهترینه وظیفه ده. ربي زدني علما، د هر مز نه پس یویشت ځل بلا ناغه. دا نشته چې یو مز نه پس دی بل نه، پنځه وخته مونځ دی او پنځه وخته مونځ نه پس به یویشت ځل دا وایي. انشاءالله العزیز د کومو سټوډنټانو چې کوم دی ذهن په سبق کې کار نه کوي، هغه به کار شروع کړي او سبق به ورته د قرآن په برکت باندې ډېر بهترین طریقې سره یادیږي. انشاءالله بیا به یو ځل ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. د هغې پورې اجازت راکوي. د لوی الله په امان.